لارم مسافر شوم کله در پاتې شول زدر نه پغرونو د یو وخت خبره ده په یو کلی کې د خان نوم یو کس و د هغه مور پلار به دې تا کار نه ویل خو دې به کار نه کولو د دې اصل وجه د خان ملګری سلطان او ګجر و هغوی به خان ته وویل دلته کې څه روزګار مه کوه لاړ شه پورې هلته کې ډېرې زیاتې مزې او خوند او پیسې دي خان چې به دا خبره کله واورېدله نو بیا به کور ته راغلو او پلار ته به ویلو ابا جان زه دلته کې کار نه کوم څه پیدا دلته کې نشته دی ما ته د دوبۍ قطر یا د سعودي ایزا وباسه بچه تو خود فوری زاوی زا غواری و حل تکی تو کار نشی کولی تا اول دل تکی کار سر زان بلد که غاغن بد که بیا یایی هم ابا جان دل تکی لس رزی کار و که حل تکی یواو رز کار بیا هم دیوی رزی پیسی ورن زیادی بی بچه تو زما خبر اومنا ما مسافری کردی دی چی کمی سخته بی حقا تا نشی برداشت کولی بیا خان کورنا بهر لاشی سلطان او گجر سرا میلاوشی خانا تاسو وکړلو پلار دې راځي کړلو او کنه سلطان ډیر می ورته وویل خو هغه بار بار انکار کوي چې هلته سختې دي سختې دي نه مړه سختې چرته دي زما ورور لاړ دې خو په آرام سره ډیپټي کوي او خو په مزو ژوند تیروي نه سلطانه چې خو په مزو ژوند تیروي نو ته ولې نه ورځې چې ته هم ځان ته لږ کار روزګار پیدا کړي خانا آتا اورېدلې نه دي کله چې یو کور نه مسافر لاړ شي دا نور ورته کور کې کینی څه بس هغه مسافر بیې راته ګټي او مونږ به یې خورو نا مړه داسې خبره نه دی دلته کې کار ډېر مشکله دی هلته کې آسان دی ځکه زه کار نه کوم دلته کې نه تو دومره آسان وي نو راځئ چې درې واړه لاټو لګې پیسې وګټو بهر ملک خو دا پیسو ګټل ډېر آسان دي خبره خو دې ټیک وکړله زه نن کور کې مشوره کوم خو خان به پلار څنګه رضی کوي خان ته خپه یم سلطان ته زما فکر مه کوه زه په هرې طریقې وي نن پلار رضی کوم دې خبرو نه بعد خان بیا کور ته راشي پلار ته وایي ابا جان ما ته ویزا وکړه زما ملګری هم چې زه هغوی سره ځم بچه زما خبر اومن دلتا که تا تا دیرا پیدا ده و سفری چی چا کرده ده خواه تا پتا لگی گی چی سمر سخته دی ابا جان درو زنا صرف دهی کی و خبر کوی که اجازت را کوی را که ورن زپا تا هم در نزم بچه چی دوم را خوندر کوی نو ٹیک ده خو مور نده اجازت را وقت نبا هر اجازت را لان نشی ابا جان ستا دیرا من نکم چی تا اجازت را کو اما جان ستا اجازت شتا ده کنا که تو هم در پلار پشان خبری کوی بچه زی خوزی حسین مون تا توان را نکی او زان تا دوکا ور نکی تو پیکر مکو اما جان تو گورا چی زی ورتی پوری لار شم بیازه سمرا پیسی گاتم خوچ یو ورتی دی ملک نبهر شما بس بچه ٹیک تا اللہ دی کمیاب لرا زمونگا در سر دو آگانی دی بیا چلور رزی با دری وارا ملگری دا سفر دوپارا تیار شی او یار پورتا دری وارا لار شی اغا نبت جہاز کی کینی جہاز کی کنستو نبت سلطان وائی گجرا دا جہاز خو ډیر خون کوي مسافرۍ کې ډیره پیدا نه دی جہاز کې هم کینستو جہاز کې سلطان تا سره دا جہاز غم دی خو زما زړه باندې څه تیریږي زما زړه کې لګ لګ کور غم دی گجرا لږ صبر وکړه اله خو سپورې جہاز دي زنه هم نه خوڅېدله کله چې دي زنه روان شي نو بیا به درته نور پته ولګيږي گجرا خان ٹھیک وایي کله چې دا جہاز خون وګوري نو تانه به دا هر څه پوهیر کی دا تاسو ما ته څنګه خبرې کوي لګي صحیح خبرې خو کوي څوک وایي چې دي زنه خوڅېدله نه وینو خون مدر کی او څوک وایي چې بد بشي برباد بشي گجرا زما مطلب دا دی چې کله جہاز تاسو سره وخت نو زما زړه هم کور پسې پخوګي دوشوالو نو اوس په خلاف پاکستان نه هم نه وتلی بیا جہاز روان شی هوائی ڈگر نہ جہاز پاسی گی کل در پاتے شولو زدر نہ پغرونو آورم کل در پاتے شولو زدر نہ پغرونو آورم دا زل سور زوت نظم پکالونو آورم بیر ٹائم نبات جہاز دوبیتا ارسی گی حل تکی چی جہاز کی نی اغا نبات سلطان وائی ارے گجرا زما خو پاکستان پسې زړه خوږیږي زړه تو به کوم که جهاز درته واپس کومه تا نه زیات زړه خو زما خراب دی اوس یې خوند وکړو دا خو لا شروعات دی پته نشته چې نور برسره څه کیږي بیا درې واړو ته د سلطان ورور عمران شاه راشي هغه درې واړه ګاډي کې ځان سره ادریتا روان کی کله چې ادریتا لاړ شي نو هلته کې گجر وایي عمران شاه دلته کې د څه د پاره دی راوستلو دینه خزای نشته دی مونږ خپل ادریتا بوزه ستا دماغ ٹھیک دی دا ستاسو کمرا دی تاسو درې واړه به دلته کې پاتې کیږو څه په دې غوجله کې موږ خو به کلي کې داسې کمرې کې غوا تړلې غوا هغه ستا کله و دلته کې ته د مزدورۍ دپاره راغلی د خانې دپاره نه عمران شاه وروره زمونږ به داسې ډیپټي وي دومره معلومات خو راکمو ته سلطانه ستاسو ډیپټي پته به سبا ولګېږي کله چې زه تاسو شیخ سره میلاو کوم نو بیا به هغه نه بد پته ولګېږي چې ستاسو څه کار دی عمران شاه وروره ستا څه کار دی چې ستا ورکې دومره مزې دي مزې
سلطانه ما زوبه ده خوبه در تا اولگیگی خوچی کلا سبا شی سبا ابران شاه ولی دلتا که کرونه دوم را اسان دی ده خو خده چی پا وقت را اولو آخانه بلکل دیری مزی دی نه ستا چلنگا وچی تو هم دلتا که رات لی دماغ دی خرابو ولی پا ما دی زلو بچ پالو زهم لگی پیسی گاتون کنه چی ده کور بلا خوشاله اوستون خوشاله زما خبری مطلب دانه ده ستا گزارا خو حال تا پاکستان که هم کی دلا نو تو ولی رخی دلتا که بیا چه کلا سباشی نو دری وانا شیخ سرام بلاو کی خواه نبت سلطان وای شیخ صاحب بیگار تلتون او است ڈیپٹی کولتون مونگ تمال ماتر کولتون ستاسو ڈیپٹی داغتون او پتی کی کارتون کلا چی مخامتون و پس رتلتون ستا خبری مطلب داغتون پتی کی کارتون کلی که هنده خو پتی نخلاص نشوت تا تباشی او بلکل در خواهتون پتیم ڈیپٹی کولتون او بیا پتیم سملستلتون سلطانا دا شیخ سوائی مونگا خو پا دینا پو ہیگو اتون متون پتون اتون دویائی خلقی نمارا ٹھولا پختوی خود زان کا مکل جوڑ کرده ده مونگا بنن پتی کی کارتون کو آئی غیر شی سلطانا دا بوس خبر ده پتی کی خومی حال تا کی هم کار کولو اوز دل تا کی هم آغا کار بندی کبی حال تا کی خود اخپلی مرزی کار کولو دل تا کی بو وقتی شپیگو با جونا مخام شپیگو با جو پر ڈیپٹی کبی پوش بی نا سلطانا که مونگ بنی دوم را ڈیپٹی کبی نو مخو با تبا و غر کی زلیل بکی تبا نا تبایی دا هر سلک جر دلاسا اوشوالو ها غو ایل که دو بیت زو دو بیت زو نا سلطانا تاسو خورت زونه مخ که ما تا ویل که دفتر که بکار کبی او اوس را تا وای چه پتای که بکار کبی خانا ما تا صفاتی وا سده دیزه کرونه و پاکستان نا هم سخوی بیا دره وارا پتای که کار شروع کی حل تکیز مکا پوه هلی کی مخام پوری کار ورکی او کی خودیر زیاد ستری شی مخام که کلا ادیری تا راشی نکجر امران شا تا وای امران شا مونگا خوی تا با کرلو نن مونگا دورا کار اکڑلو کدا کار چرتا مونگا پاکستان کی کڑوا چی شاید طول پاکستان می پتا کڑوا گجرا دا خو اول ورځی دی او موسم هم ٹھیک دی کنه چی گرمی شی بیا به درته پتا او لگیگی ما تا دسی خبری مکاوا زم سبا کنی پا گاڑی زان و هما چی ڈاریک می پاکستان تا برسوی داستا پلار ہوتل نده چی سخوری او سب تلاوی دلتا که بروزانا ڈیپٹی کوی روزانا ورورا تا خو با موبایل بنی ویلو چی سختی نشتا ده کار دیر آسان ده نه سو وکم که مور پلار تا داغا خبر وکم چی دسی سختی دی هاگا با هم زماده پارا پریشان وی او زب دلتا که پریشانو نه مونگ خوب کور بندی ناسو اوستا رو پای تا می انتظار که ولو خودین نو خبر چی تا سمرا قربانی ورکوی سلطانا مسافر بندی چی سمرا تکلیف تیری گی هاگا مسافر تا پاتی وی او سپر خو ما قربانی ورکرا او ستا نمبر ده سلطانا رورا ما غد اختر که حلال که آخا قربانی تا زد یاری ما خدا ها قربانی زد نشمیر که ولی ما کور تا واسطا و دوستانو دی ویډیو نه مونږ ته دغه سبق ملويږي کله چې یو کورنا مسافر لاړ شي د کار روزګار دپاره بیا د هغه کور کې چې څومره هم ځوانان دي هغه په کور کې کښېني بس هغه یو مسافر ته یې خوله نیولې وي زما له لابه لږې روپۍ راواستوي تا ته خو به ورور پلار یا بل څوک روپۍ راواستوي د خدای ظلیمه هغه باندې څه تیریږي هغه مسافر ته پاتې دی او بل که تاسو وګورئ کلي نه چې یو کس مسافر شي بیا د کلیواله ورسي خبرې شروع کړي هغه خو لاړو دوبۍ قطر یا سعودي ته سمی پیسې وګټلی د کلي والا خلکو څه روزګار نه وي ټوله ورځ د خلکو حساب کوي چې د هغه کور والا مسافر خو دومره پیسې وګټلی خو د هغه تکلیفونه نه شمري چې څومره تکلیفونه به ورباندې تیریږي مونږ ته پکار دی چې د خپل خبرو نه ځان وساتو او که تاسو دغه ویډیو خوښه شوې وي نو دا درسره لایک او چینل درسره سبسکرایب کړئ بلې ویډیو راتلو پورې د لوی الله په امان